که د سولې خبرې ناکامې شي څه به وشي؟ حکومت او طالبان څه وایي؟ ولس ته به څه زیان ولري؟ جزئیات په دغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. بین الافغاني خبرې تر ټولو په بد حال کې دي او دواړه لوري د جګړې ادبیات کاروي. په دوحه کې د افغانستان د حکومت د مذاکراتي ټیم څو غړي طالبانو ته د زیات انتظار وروسته کابل ته راستانه شول او طالبان هماغسې د سیمې هیوادونو ته په خپل سفر بوخت دي او د خبرو میز یې پریښی دی. د سولې په خبرو کې پخوا خبرې یوازې د افغان حکومت وه، مطلب یوازې افغان حکومت چې ځینې شیان یې منل او ځینې نه. امریکا د طالبانو سره ډیر شیان منلی وه، خو اوس افغان حکومت یوازې نه دی بلکې د امریکا نوی حکومت هم نه غواړي د طالبانو سره بدون له دې چې دوی په خپلو ژمنو عمل وکړي مخته ولاړ شي. اوس نو که طالبان یو شی نه مني ورسره یې افغان حکومت او امریکا هم نه مني او دا اختلاف ډیروي. په همدې وخت کې د طالبانو د جګړې د امریکایانو د نه وتلو او د افغان حکومت د دفاع او جګړې خبرې هم ګرمې دي. په دې ډول یو حالت کې نو کولی شو چې دا پوښتنه وکړو چې که د سولې خبرې ناکامې شي څه به کیږي. له بده مرغه هر څه داسې روان دي چې د سولې د خبرو په ناکامۍ کې به بیا هم تر ټولو لوی زیان افغان ملت ویني. د جګړې اصلي سرچینه او په ټوله جګړه پانګه کوونکي امریکا به بیا تر ټولو خوندي وي او افغانان به دوه طرفه وژل کیږي. امریکا اوس په افغانستان کې ډیر محدود شمیر ځواکونه لري او هغه هم په داسې قرارګاوو کې دي چې د طالبانو له بریدونو لرې او خوندي دي، خو اصلي جګړه به بیا افغانان کوي او وینه بیا د افغانانو تویږي. طالبان به بیا ځل په لویو ښارونو کې حملې پیل کړي، حکومت به چاپي بمباري او عملیات زیات کړي، په کلي او ښار کې به هر افغان د ګواښ او مرګ سره مخ شي. په دې جګړه د سولې د خبرو په ناکامۍ کې به ګټه صرف د امریکا وي، هغوی به خوندي وي، مصرف به یې کم شوی وي، جګړه به د افغانانو ترمنځ وي. دا جګړه به بیا دوی ته مشروعیت ورکړي چې خپل نظامي حضور اوږد کړي. د سولې د خبرو ناکامۍ د افغانانو په خیر نه ده، خو په دې ډول چې اوس د پر مخ وړل کیږي هم ګران کار دی. طالبان او حکومت باید قدم په قدم مخته ولاړ شي. یو قدم چې حکومت اخیست یو د طالب واخلي. که حکومت د طالبانو ټول بندیان نه خوشي کوي، کم شمیر د خوشي کړي، خو د دې په بدل کې د طالبانو څخه مشخصه وعده واخلي، هغه که د جګړې په کموالي کې وي او یا که په بله برخه کې. که طالبانو خپله وعده عملي کول، افغان حکومت دې هم د دوی غوښتنې ومني او همدا ډول د دواړه د باور فضا رامنځته کړي.